نصیر صاحب دا خزمون دا قصه خوري لګړه وړه روانه ده یاره. ولی سر جی یاره په دې هفته کې ډیرو خلکو نه ده دا میټرې واپس کړي. سر جی تاسو ته پته نشته ده خلکو شیشې ډیر لګولې دي پلانټونه یې کړې یاره. دې خو ته بندوبست کول غواړي. صحیح ده سر جی کلی کې به منګه وکړو دا معلومات ته وکړو. سبا د دې نه خو یو تشوي یو کزان سبلکا او کلی په کلی باندې وګرځي. صحیح ده کله نو کوم چا به قرباني پلان لګیدل او نو هغه کسان لستول ځان سره ولې. صحیح ده صحیح ده. سبا نه خو استاسو په دا ډیوټي شو چې به کوم شي لګیدل هغه لستول ځان سره ولې. صحیح ده صحیح ده سر. لا بکور دا آرچی شو پلانت ہے. صحیح دا سر اجازت دے آو رازا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. رالی سے چلا موقع او سر رالی یو کاسا هم کور دا غو دا آتو شو پلانتو نمی سم سر نمی سان اللہ دا بار جنگین دے سان اللہ آتو شو پلانتے تسی چلو کئی جدی وسی پاوران لار شای او تا ہوا حیوی وابدا والا دیو باڑی. صحیح دا اوکے سر او دا مزان سر سر. السلام علیکم احسان بھائی سبھی خیر برابر ٹھیک ٹھاک الگ خبر تھے مجھے تو پلان دے لگا لے بجلی دی بلوں تمنگ نہ رسیدو بابا بس یالا ہر چا غریبی دا بس اللہ دے ہر چا لا وسور کی چھ دا سے پلان ہو لگا بس انشاءاللہ انشاءاللہ راضی کی نہ کر شوبا ہاں نور ہوئے کنا سنگے ہائی بس خیر ہے شکر ہے تاس الحمدللہ دا اللہ لگ شکر دے خدا وا کا وچ منگ ہوں لگا ولا ڈیر زیادہ بس انشاءاللہ دا خدا خواہش چھ دے بلوں دے ٹیکسن خلاص چھ احسان بھائی دار تو خرچہ بھی سونا رہا یار شوئے با پدے باندھے کو تقریباً شپک لاگ روپئے را لے نو بس اللہ دی پمنگ رحم کی یار بس اللہ دی پمنگ رحم کی بس انشاءاللہ کوشش کوی وہ بشی انشاءاللہ بس اللہ بھی خیر سوال سوال خیر مسالہ خیر دی خیر تا خیر الحمدللہ تا کی انسان لا کم ہو جائے زہم جی سب دی والے من سے وہ ابدا در طرف اور لگ واشا. صحیح دی جی صحیح شوئے با جی زادی میں نو سوار زما سوار دان سر ہر اگلے نوٹیفیکیشن نال سوار زما. صحیح بس چلے بیا میں لاوی کو. السلام علیکم نصیر سے تا پترا دنیا خلق پلانٹون لگا ولی دی امون تا ول پتہ نشتا دے یارا او کنے سر جی خوچے دا خلق من دس راٹنگ کو دے پلانٹون مبارک ہے او دا خوچے بے احتجاج ہونی کی احتجاج والا نہیں دی مڑا دا ڈب مسلمانان دی. ہاں دا شو پلانٹ لگا ولے اگا دے الگ واد نے راوستے کو صحیح ساز تا غاڑی تا ہارا چلے دے رالی نا سر جی واد نے نہیں مرا واسطے خو شیشو پلانٹ تم لگا ولے نو سملگری او گاون خلق راغلی او نو ہار راوا شا الگ تا سے دس دے پلانٹوں باندې شلا کو روپے خرچے کو دا دا کوئی نو منگ بس خر سبا کو خاور بخری کنا سری ویل ہا بھائی اے نو مو کو دا سر جی ہا خلا خیر دے خو جتا نہیں خو دے استاد اللہ تا بده پلان باندې سومره خرچه کړی دا سر جی بده باندې موږ شپږ لک روپۍ ولګا ولې سال لا تاسو چې په پلان باندې شپږ لک روپۍ شي دا کولې تاسو دا بلونه ولې نه داخله وي میټر و دا خشه دغه پرتی دي تاسو بلونه نه داخله وي دا ولې سر جی داسې خبره استاد خبره په خپل ځای صحیح ده خو مونږ ای عوام او زمونږ ډېر مجبوریاني او ډېر غریبیم ده په مونږ کې بیل کېږي 0 روپۍ او تاسو را لګلې 2000 او هغه زمونږ د واس نه باري او دا شپږ لک روپۍ چې زه شمه لګولې دا یو گاونډ دینه راغستې د بل گاونډ دینه راغستې او دا د دې مثال دی چې یو کمره دا په یو ځای باندې پراته را هغه پراته وای دا دې لاسوي
په دوه دوه نیم زره بیل نشي داخلولی، شپږ لاکه روپۍ په پلان په شیشو باندې لګی. نه سر جی، زما خبره واورئ، ستاسو خبره صحیح ده، خو دا شپږ لاکه روپۍ ما ولګولې، دا به اوس ټول عمر دا شی وای نه بیل نه څه. که اوس زه پنځه زره شپږ زره روپۍ د میاشتې بیل ډکوم، او بجلی چیرته دا اوس وګوره، بجلی نشته دی. تا چې دا شیشې لګولی دي، شیشې د څه نه چارج کېږي؟ دا د انوار نه چارج کېږي. دا د انوار نه چارج کېږي، د انوار کې خو د دې نور خلکو اشاره جی. دا انوار خو قدرتي راخیږي، او دا زمونږ د عوامو خپله مساله ده. صحیح شوه، دلته کلی ورکه په دې باندې ټیکس لګول دا زمونږ د واډا والا کار دی، غیر قانوني کار دی. کله زمونږ به تپوس کې نور نه دا شیشې چارج کې، دا شیشې پوټی پوټی کوم، حکومت له یو روپۍ ټیکس نه ورکوم. دا میټر هم ختم کو، شیشې ماته ته مخکې سوچ کوه، مخکې به څه کوې؟ میټر نه بغیر د بجلی نه شیشو نه بغیر به ته څه کوې؟ مخکېنی تیرو خلکو به څه کول؟ زه به م هغه کوم که نه یاره. پخوانی خلک د مخکې نه عادت و، پخوانۍ رڼاګانې نه وې، اوس ته د رڼاګانو څه عادت شوی یي. که ټیکس منې صحیح ده، که داره ته به ته کاروبار څه کاروبار کې؟ زه ټیلر یم سر جی، کپړې ګنډم. نو ته په ټیلر کې بجلی نه استعمالې؟ استعمالومې، ولې نه استعمالومې؟ نو هغه بجلی تر شانه لګولې ده، کونډې باچوم که نه؟ ته خو ډبل مجرم یې، تره 2425 کرول عوامو بجلی استعمالې، د هغو حق وی. نه دا خبره صحیح ده سر جی، تاسو دونه مسلمانی دا کولی، راځئ اوس زما سره په دې بیل کې حساب وکړئ. سر جی، په 24 ghanto کې تاسو 2 ghante بجلی را پرېږدئ، هغه چې زمونږ کلي ته رارسې رارسې چې بېرته 2 ghanto نه مخکې مخکې تللی. اوس باندې ډیوټي زمونږ فرض ده، مونږ ډیوټي کوو، بجلی در پرېږدو که در رسې وو که نه در رسې. کور دې راوړه د ګرېډ خواته، بیا به ته 24 ghante بجلی ښه زه ټیک ده، ته ټیکس نه مانې. صحیح ده، ته به سرکاري سکول کې ماشومان هم نه داخلې، ته به سرکاري روډ باندې ځیم نه، ته به شندي کارډ هم نه جوړې. ټیک ده، هر څه وروره، خو په پاکستان کې اوسېږي، ټیکس پټه کې خو دغه نه یې کډه دې غاړه او زه ځانه. نه سر جی، صحیح ده، ستاسو ټیکس منم، خو ستاسو مقصد څه دی؟ زمونږ دا مقصد دی چې 5000 به د ګیس ډکې، 5000 به د هسپتال ډکې، 5000 به د سکول ډکې، 5000 به د روډ ډکې، 5000 روپۍ به د شیشو ډکې. دا ټوټل شوي 25000 روپۍ. سر جی، په دې والا دستخط وکړئ. 25000 روپۍ، 3 میاشتې ټیکس ډکې. صحیح ده، فراون غټ ظالمو، خو په نوار ټیکس نه لګولې.